بسم الله الرحمن الرحیم. بیننده های عزیز سلام بر شما. بحث غرامت از مردم افغانستان و بحث مصاحبه نماینده خاص امریکا برای افغانستان، ای که در یک مصاحبه خود گفته که پول منجمد شده که در امریکاست و پول افغان هاست، نه پول جمهوریت بود نه پول امارات. این پول بعد از محکمه که ادامه داره در امریکا باید به کسایی داده شود به طور غرامت، کسایی که در 11 سپتامبر حمله که صورت گرفته بود با اونا باید پول داده شود. تنها برای موضوع بحث نخواهیم کرد، سر موضوعات دیگر هم در این مصاحبه صورت گرفته بحث خواهیم کرد. مهمانان من آقای عبدالغفار کامیاب، تحلیلگر سیاسی، و آقای دکتر عبدالواحد حکیمی، تحلیلگر سیاسی با ما هستند. آقای بسیار خوش آمدین. تاس هم دیر خراغلی. امریکا در منطقه چی میخواه و از مردم افغانستان چی میخواه آقای دکتر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بار سلام خدمت شما و آقای کامیاب صاحب و محترم بینندگان محترم تلویزیون. هر شبه که بازی قدرت‌های بزرگ در منطقه را انداخته، یک بازی بسیار پیچیده است و یکی شما میگین امریکا در افغانستان چی میخواه. واقعیتی است که افغانستان از گذشته‌های دور تا به امروز یک میدان نبرد نیابتی برای کشورهای قدرتمند جهان بوده. شما اگر از دوران انگلیس به این طرف مطالعه میکنیم، اگر از دوران مثلا ارتش سرخ در افغانستان مطالعه میکنیم و تا که حضور آمریکا در افغانستان است، باز ما میبینیم که در شرایط کنونی روابط امارت اسلامی با برخی کشورهای منطقه‌ای و کشورهای همسایه روابط نیک یک نوع نگرانی برای کشورهای غربی ایجاد شده و کشورهای غربی به این باور هستند که امارت اسلامی و کشورهای منطقه دارند یک قطب جدید را در منطقه در مقابل آمریکا و کشورهای غربی ایجاد میکنه. نفوذ کشورهای غربی در منطقه و نظارت کشورهای غربی بر عملکرد کشورهای منطقه از دست میره. به این اساس است که بازی‌های جدید به نظر میرسه که راه‌اندازی کرده. در همین راستا شما میبینین که آمریکا بهانه‌های مختلف را به منظور شناسایی امارت اسلامی و فشار بیشتر بر امارت اسلامی به علت یا به هدف فاصله گرفتن امارت اسلامی از کشورهای منطقه و بلوک شرق انجام میده. به این اساس است که یکی از گپ‌هایی که اینجا گفتین شما، غرامت کسایی که در حادثه 11 سپتامبر اینا متضرر شدن از پول ملت افغانستان میخواد بپردازه. ببینین واقعیتی است که پولی که منجمد شده امروز، این پول نه مربوط به جمهوریت بود و نه مربوط به امارت اسلامی است. این پول از ملت و مردم افغانستان است. خب اکنون که امارت اسلامی آمده، بهتری بود که این پول به منظور رفاه و آسایش و بهتر زیست مردم افغانستان و شهروندانی که در این سرزمین هست استفاده می شد. متاسفانه نشد و امروز ما می بینیم که استفاده های سیاسی و یک ابزارهای فشار اقتصادی بر امارت اسلامی به منظور حرف شنوی از آمریکا استفاده میشه. آیا امریکا از لحاظ ما میخوایم باز جناب کامیاب صبیر بپرسم که آقای کامیاب مسائل حقوقی را در این مسائل زیاد میفهمن، معلومات دارن. از لحاظ حقوق بین‌المللی امریکا میتونه، یکی خود زور است، زور است. بحث اروپایا و امریکایا است که میگن که اروپایا میگن که ما از عقل کار میگیریم، امریکا از زور. یکی از لحاظ حقوقی، حقوق بین‌المللی، این حق، این پول نه امارت است نه جمهوریت و این حق هم نداره. دو زمانش ثابت هم نشد که ثابت شده باشه که این طالبای کار کرده. آیا میتونی پول بتن برای این مردم؟ ببینین در سیاست و در سیاست بین الملل چیزی به نام حقوق وجود نداره. از دیدگاه علوم سیاسی چیزی به نام حقوق وجود نداره. عملکرد رفتار کشورهای قدرتمند و کشورهای ابرقدرت خودش رفتارش تبدیل میشه به یک رویه حقوقی در نظام بین الملل. خیلی کارها در افغانستان شده که هیچ زمانی بر اساس قوانین و حقوق بین الملل مطابق نبوده. امروز آمریکا که خود به عنوان سردمدار حقوق بشر
در جهان اعلام میکنه. ببینید چیزی که مثلا در گوانتانامو صورت گرفت بر اساس کدام حقوق و قوانین بین المللی مطابقت داره؟ هیچ مطابقتی وجود نداره. حتی امروز خود غربی ها با اما افکار ضد اسلامی و ضد امارتی و طالبانی که داره عملکرد آمریکا رو در گوانتانامو نقد میکنه. مثلا فرار سردمداران نظام پیشین که اینا به عنوان فاسدترین کشورهای جهان اسلام و آقای غنی به عنوان فاسدترین رهبر یا رئیس جمهور جهان اینا خودشان ارزیابی کرده و اعلام میکنه. خب چی میشه؟ یعنی که خوب است که اینا رو بیای به محکمه بکشانه. آیا نادیده گرفتن جنایت اینا، نادیده گرفتن ضایع کردن حقوق 30 میلیون انسان و نفوذ که در افغانستان بوده و کاری که آقای اشرف غنی نسبت به ملت و مردم افغانستان و حتی به امارت اسلامی کرد، آیا اینا قابل پیگرد نخواهد بود؟ اگر قوانین بین المللی و حقوقی وجود داشته باشه و قدرت بر قوانین مسلط نباشه، چنین چیزی قابل تعریف و قابل دفاع هست. به این اساس است من فکر میکنم که در جهان سیاست را وقتی تعریف میکنه و خصوص سیاست بین المللی که بازی و کشمکش بر سر قدرت است، دیگه نه حقوقی وجود داره و نه قوانین وجود داره. قوانین و که وضع میشه به منظور دربند کشیدن ضعفا از سوی قدرتمندان است. در حقیقت ببینید در او دوران کدام کسی که در افغانستان در رأس نظام قرار داشتن اینا محاکمه شدن؟ کدام از اینا بر اساس قوانینی که در افغانستان بود بر از اینا تطبیق شدن؟ یا مثلا آمریکا، شما ببینید امروز 30 میلیون انسان در افغانستان زیر خط فقر قرار دارد و 20 میلیون در بدترین حالت اقتصادی به سر میبره. مسئولیت این کی به دوش داره؟ یعنی میلیاردها دلار یا تریلیون ها دلاری که در افغانستان آمدن، اینا در اول اعلان کردن که اینا فاسدترین حکومت جهان و فاسدترین مأمورین در دنیا هستند. بعد اینمی فاسدین را آمدن حمایت کردن و کمک کردن از نگاه اقتصادی. وقتی امارت اسلامی میاد اینمی افراد فاسد را باز فرار میتن میبرن در خارج. کدام قوانین و حقوق بین الملل یا حقوق داخلی کشورها اجازه میده که یک کسی در قبال مردم و سرنوشت ملت خود خیانت کرده باشه باز بر او مسئولیت بده و بکشه از میدان محکمه؟ بسیار تشکر قدرمن کامیاب صاحب. تاسو باید د وست د خبرې هم اوریدلې به وي او د افغانستان په اړه یې وکړې، همه شمول بحثونه ول او همدارنګه نیوکه وه تعامل د طالبانو و چې باید تعامل وشي. سملاسه هیلری کلینټن خبرې وکړې چې باید له طالبانو سره تعامل وشي، طالبان باید په رسمیت وپېژندل شي. دا دوه ګونې سیاست څه معنا ورکوي؟ مننه جناب حسرت صاحب، تاسو ته سلام وړاندې کوم، ډاکټر صاحب ته او ستاسو تخنیکي همکارانو ته او درنو لیدونکو ته حامد او مسلیه. ګورئ د افغانستان د قضایاو په دغه احتوایي منظر کې نړیوال خصوصا په راس کې امریکایان هیڅ وخت حقایق نه دي ویلي، هیڅ وخت واقع بینانه دریځ یې نه درلوده. امریکا ته د افغانستان خلک د دښمن په سترګه کتلي، خصوصا په تیرو 20 کالونو کې، او دغه د دښمن لفظ او د دښمن ادرس چې د امریکا په عنوان باندې خطاب کیږي نه د یوازې د افغانستان د خلکو دریځ دی بلکې د ټولې دنیا دریځ دی. خو څوک به حال وایي او څوک به حال نه وایي. د بشر تر ټولو خطرناک ناقضین امریکایان دي. د بشر په وړاندې د امریکا جنایت نه یوازې دا چې په افغانستان کې ثابته شو بلکې په نورو اسلامي هیوادونو کې هم ولیدل شو. د دوی د سیاسیونو څرګندونې او دوهګونی چلند د دې معنا لري چې دوی اوس هم د کلکو استخباراتي لوبو په لټه کې دي. دا هیڅ وخت د افغانستان د خلکو په ګټه نه و، د دنیا په ګټه نه او د دوی په ګټه هم نه دي. ګورې اصل خو دا ده چې اشغالګر کله چې غواړي یو مملکت ولکه لاندې راولي، پوځي حضور ورولي، هلته څو مؤلفې کاروي. مثلا اول وایي چې دلته ډیموکراسي راولو، د بشر حقوق اعاده کوو، د ښځو د حقوقو ملاتړ یو، د بیان ازادي راولو، ټول شموله حکومت جوړوو. دا هغه منافقانه الفاظ دي، دا هغه د شیطنت نه ډک جملات او کلمات چې دوی کاروي چې د دغه غیر واقعي جملاتو تر شا دوی خپل حضور یو مملکت ته راولي.
استعمار هلته راولي، اقتصادي مشکلات جوړوي، نظام چالنج او چالشونو ته وباسي، خلکو په حقوقو باندې تیری کوي. په اصل کې دغه مملکت اصلي او دارایی لوټي، په هغه مملکت کې تجاوزونه کوي، د خلکو پر ناموس تیری کوي. دا هغه حقایقو چې په تیرو 20 کالونو کې افغانانو ولیدل، چې امریکایان د بشر د حقوقو غږ پورته کړه، خو هلته راغله د افغانستان د خلکو په کورونو یې بمباردونه وکړه. د بیان ازادي لفظ یې وکاروه، دلته یې رسنۍ راوستې او په حد کې حرمت او تجاوز او تیری او اشغال باندې یې ککړې کړلې او د خلکو د دغه رسنیو د حربه په حیث استفاده وکړله. همداسې نور زرګونه منافقتونه د امریکایانو دلته وکړه او متحدینو یې. موږ یو اسلامي مملکت یو، موږ یو مقتدر اسلامي قوانین لرو. دلته د افغانستان د خلکو حیثیت، آبرو، عزت په تیرو 20 کالونو کې امریکایانو په ننګونو کې له منځه یوړل. دا یې د دوی دریځ و. اوس دغه امریکایي سیاستوال چې د افغانستان د خلکو د پیسو او د کنګل شوو داراییو په اړه څرګندونې کړي دي او امریکایان په دې اخته دي، دا یو بل جنایت دی، دا یو بل وحشت دی. دغه پیسه نه د فاسد اشرف غني و او نه اوس د افغانستان د اسلامي امارت دی. دا د هغه تجار، د هغه خوار خلکو غریبو دارایان او پیسې وي چې هیڅ کله هم د معاملې او د تبادلې وړ نه دی. یعنی معنا دا شوه چې امریکایان په خارجي سیاست کې له ماتې نه وروسته اوس خپل ولس ته فریب ورکوي. خو په د سپټمبر پیښه ټولو ته معلومه شوه چې القاعده تیاره د کومه کړله. دغه اقتدار له چا سره و؟ قسم په ذات الله ده چې دغه منافقت خپله بوش وکړه او د امریکا استخباراتو وکړه. یهودان یې له منځه یوړه او هلته یې منافقت رامنځته کړه، فقط هیلهګري یې جوړه کړله چې تر شا پر دغه اوس حقوقي اړخ هم نیسي. نو بله دا حقوقي ګویا خو زور ده چې زور خبرې کوي. څنګه چې محکمې ته ځي نو دا دوی محکمه به دومره اجازه لري چې دغه د افغانستان د خلکو کنګل شوي پیسې نورو ته ورکړي. د دنیا تجارت او عدالت منفي اسلامي هیوادونه یو تعداد، د دنیا تجارت اړخ ټلیکومونیکیشن او عدالت دا ټول د یهودو په لاس کې دي. زمونږ اصلي دښمن یهود دی، زمونږ اصلي دښمن نصارا ده. هغه مشخص کرښې چې یهودان امریکایانو ته جوړوي او ورکوي هغه به تطبیقیږي. ته چې سل حقوقي بحث ورته ونوموي، حقوقي موضوع ورته ونوموي، هغه دښمني چې یهود در سره کوي هغه دښمني به ادامه پیدا کړي. اوس له یوه طرفه CIA مکلفیت ومونده چې په 2000 کال کې او په 1999 او په 1998 کالونو کې د دغه اجنډا مبنا برابره کړله. د دې تر شا د یهودو لاسو، د دې تر شا د انګلیس لاسو، د افغانانو او د اسلام او د اسلامي هیوادونو په دښمنۍ کې د انګلیس لاس باید نادیده ونه نیول شي. اوس هم انګلیس اخته ده، تا نه پرېږدي، ما نه پرېږدي، ما نظام نه پرېږدي، اسلامي امارت نه پرېږدي، دولت نه پرېږدي. په زرګونه جاسوسان د یهودانو اوس هم د پاکستان د استخباراتو په کومک دلته نظام ته راداخل شوي دي. د مولوي او د عالم او د پوه په جامه کې ننوتلي دي او اوس هم غواړي نظام سپوتاژ کړي. اوس هم غواړي دغه اسلامي امارت او دغه د مجاهدینو قربانیانې او زموږ دغه تکالیف ټول نادیده ونیسي او خلک بیا اغوا کړي. د یهودو دښمني له ما او تا سره نوی کار نه دی. اسرت صاحب محترم دا په یاد کې ولري، ډاکټر صاحب سن تر ما او تا زیات دی، دوی په دغه مسله کې مکمل پوهیږي او د افغانستان ولس او دنیا په دې پوهېدلې ده چې د دنیا د منافقتونو ځاله یهود، د دنیا د تشنج مرکز او د جوړولو مبنا انګلیس ده. انګلیسان زموږ او تاسې اساسي دښمنان دي. اجازه راکړئ خیر وقفې ته به یو دقیقه بعد راشي. خفه کېږئ خو نه. اوس دغه حقوقي مسئله هم د امریکا د محاکمو کوم اړخ اسلامي دی؟ کوم عدالت به دوی تامینوي؟ د کوم عدالت نه دوی خبرې کوي؟ یو از هم پاشلی نظام، یو مفسد دولت، یو مفسد جامعه. نو اوس چې دغه د افغانستان د خلکو دارایی او د افغانستان د خلکو پیسې چې دوی په خلکو باندې ویشي، نو ته به څنګه زور ووردوي؟ ته به د کوم عدالت نه ورسره خبره وکړې؟ دا د دښمنۍ زیږنده خبر ده او دا د افغانستان په وړاندې د یهودو او د انګلیسانو دغه شقاوت ده، دغه خاصیت د دوی ده چې اسلام ورټي. اوس تاسو وقفې ته لاړ شئ. وقفې ته ځو. مخکې له وقفې نه جناب استاد شما هم تاسې هم
ګوري اوس نو ایران دا نور هیوادونه لکه چین ونه شو کړی چې د امریکا سره دښمني وکړي. یوازې په یوازې ځان هغه ملګرو هیوادونه هم اوس اسلامی امارات په رسمیت نه پیژني. هم دوستای امارات اسلامی هم نمیشناسن امارات اسلامی را به رسمیت. تنها امارات اسلامی است، تنهاش ولنگیش است. چطور میشه با امریکا جنگ کرد؟ ببینین زه یه وقفه تازه وقفه نوروز به دا بحث ولرو. بیننده های عزیز یک وقفه کوتاه. بسیار خوش آمدین. تاسو نه پیل کو. بله ګوره که مو په رسمیت څوک پیژني الله دې خیر ورکړي، که کافر ده که مسلمان ده. اوس خو اسلامي امارت حاکم ده، دغه نظام ده، دغه وطن ده. قسم په الله ده که بیا د دنیا زور ورسیږي چې د امارت پګړۍ وخوري. دا زه درته وایم. او امارت ته هم دا زما توصیه ده، هم د امارت د یو خواخوږي، هم د امارت د یو غړي، او هم د امارت د یو سرسپرده، او هم د افغان په حیث، او هم د یو بیطرف شخص په حیث دا درته وایم چې و امارته احتیاط وکړه چې دښمنان دې په کمین ناست دي. انګلیس د تا ستر دښمن ده، پاکستان د تا دښمن ده، استخبارات د پاکستان د تا دښمن ده، او دا به د یهودو او نصاراو پلانونه به دوی تطبیقوي. خو موږ انشاءالله اوس په هوښیار افکار او په ثابت عقلي او خرد تدبر سره. قدرمن کامیاب صاحب فکر نه کوي ډېر احساساتي خبرې کوي؟ نه دا احساساتي نه دي، دا احساساتي نه دي. دا چې زه وایم انګلیس زما دښمن ده، دا کوم ځای احساساتي ده؟ نه نه دښمني اخواته به پرېږدو. دا چې زه وایم یهود او نصارا د ما دښمن ده، نه ګوري نو په دې کې احساسات بیا د نړیوال سره تعامل یو اجازه راکوي. اجازه راکوي. اوس یو د نړیوال حسن نیت ده، او بل د نړیوال غلط دریځونه او بهانې لټول او د یو بلې فتنې طرف ته حرکت کول دي. په دې کې احساسات د کومه شو؟ په دې کې احساسات د کومه شو؟ ګوره زه ډېر نرم غږیم، دا تا سره خاندم، په خندا یې درته وایم ډاکټر صاحب ما بحث اورئ. په دې کې احساسات نشته که نه؟ زه غواړم چې هم عادي بحث وکړو، چې هم لیدونکي قضاوت وکړي او هم حقایق راوسپړو. څوک به حال وایي او څوک به حال نه وایي. زه غواړم بې پردې په دې وغږېږم چې زما د محترم ولس، زما د کړېدلي او ځورېدلي ولس ذهن حقایقو ته منتج کړم، متوجه یې کړم چې ای ولسه په یاد ولرئ چې د موږ او تاسو تاریخي دښمن انګریزان وو، موږ او تاسو تاریخي دښمن یهودان دي. دا د قرآن په کلام ثابته ده، دا د الله جل جلاله په لفظ ثابته. په دې کې احساسات د کومه شلو د زړګي سره دقیق زه وایم. ګوري یو خبر د تعامل ده، حتی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په دوره کې تاسې د حدیبیې قرارداد وګورئ، تاسې د یرموک قرارداد وګورئ، تاسې د نورو د تیرو خلیفګانو قراردادونه وګورئ چې په تعامل شوي. بله اوس د همدغه تعامل زه درته زیږنده درته وایم حسرت صاحب. هغه وخت اسلام په دې خاطر دا خبره کوم چې تاسې هم ملای هستئ، هم کارپوی هستئ، هم په دې مسایل پوهیږئ. په افغانستان کې د تیر ملایانو چې د مولوي صاحبان په ما باندې په کار نشي، د احساساتي برخوردونه موږ تر دغه ځای پورې ورسول. نه راځئ چې ټاپه ورنکړو چاته، راځئ چې چاته انتقاد هم ونکړو. انتقاد نه ده، دا یو مستند تاریخ ده. د اسلام تاریخ واضحه ده. 20 کاله د ما او تا په کور باندې د یهودانو یرغل و. امریکا ته تو یهود نه وایې؟ دکتر صاحب امریکا یهود نیست؟ افغانستان دامنش از یهود و از انگلیس آتش پر نشد؟ تباهی در افغانستان از برنامه های یهود و انگلیس نبود؟ بگوی نبود؟ بله یه دغه بدبختی پایله دغه زینه شوی ده. ګورې د عالم راته شهید که، استاد د پوهنتون راته شهید که، مدرسې راته شهیدانې کړلې. د قندوز په مدرسه باندې بمبارد وشو، په سلګونه تنکي عالم طالب العلمان شهیدان کړه. دغه خبیث امریکا، دغه خبیث انګلیس د خلکو ولې د بشر د حقوقو غږ پورته نه کړ؟ دا بشر نه و؟ بشر نبودن امینا؟ په خوست کې د بمبار وکړه، په زرګونه کورنۍ تباه کړه. که مجموعي بحث وکړو دغه اشغال او دغه یرغل او دغه استعمار چې پر افغانستان باندې حاکم و، دا یو بشري ناورین راونه زېږاوه. صحیح شو؟ مګر ګورئ اسلامي امارت کامیاب شو، راغی، په زرګونه شهیدان یې ورکړي دي که نه دي ورکړي؟ د دې حقیقت نه ته سترګې پټولی شي؟ دقیق ولس سترګې پټولی شي؟ اجازه راکړئ چې خبر مې بیا د یاده وځي. ګوره زه اوس سپین ږیری شوی یم، زما خبرې مې د یاده وځي، زر لږ وخت راکوئ. خیر ده. اوس امارت ګوره راغی، تاسو د حدیبیې او د اسلامي پخواني نظامونو له تعهداتو نه یادونه وکړله، سره له دې چې زه د یو مجاهد په حیث، دغه نظام د مجاهدینو په حیث په زرګونه شهیدان یې ورکړه،
آیا دغه شهیدانو د انتقام اخیستلو موضوع حتمي نه وه؟ ګورې حتمي نه وه، دقیق حتمي وه، مګر امارت څه وکړل؟ عمومي عفو اعلان کړه. د اسلام په تاریخ کې دغه کار چا نه و کړی. د حدیبیې د سولې خبر وایي چې په هغه وخت کې څه تجاوز کفارو پر اصحابو ونه کړ، مګر سبا ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړ چې دې خلکو ته عفو وکړئ، موږ د سیاسي تعاملاتو لپاره آماده کیږو. امارت په مغه پل باندې ګام کېښود، عفو عمومي اعلان کړله، صحیح شو او تعاملاتو ته سینه خلاصه کړه. اوس چې د امارت سینه خلاصه ده لکه صحرا غوندې، تاسو راځئ آفاقي عندي او بې محتوا بحثونه راغلی، مطبوعات هم راغلي راځي چې دا یو نوع اوبه تویول دي د انګریز او د یهودو او د نصاراو ژرندې ته. دا ولې؟ دا محل د استناد نه لري. دغه امارت ده، دغه نظام ده او دغه خلک به اوس که خلک خوشحاله دي، که دنیا خوشحاله وي، که خفه وي، نور نو آزموده را باز آزمودن خطاست. موږ نشو کولی چې بیا یو اشغال ومنو، بیا یو استعمار ومنو، بیا به د انګلیس نسخې راځي، بیا به د یهود او نصارا. نه راځئ تاسو خپل یهودیت مخ ته یوسئ، تاسو خپل نصرانیت مخ ته یوسئ، تاسو خپل عیسویت مخ ته یوسئ. دنیا د هر څوک تعامل باندې ښه پوهېږي. راځئ له موږ سره هم تعامل وکړئ. موږ د تاسو په چارو کې کار نه لرو، تاسو د موږ په چارو کې کار نه لرئ. زه استاد ته جناب استاد بیرته په تاسو باندې ګرځو صاحب. خدای دې وکړي چې ما له خبرو ته خفه شوی. نه ولې زه خفه شم؟ دا بحث دی، هر څوک خپل نظر لري. زه د امریکا هغه نماینده نه یم، تاسو پوهېږئ یو ژورنالیست یم او د ژورنالیزم دغه دنده ده چې پوښتنه وکړي. فکر نمیکنین که تعامل نیاز است؟ یک زمان در امارات اول یعنی در سالهای 75 تا 80 امارات اسلامی با هیچ کشور تعامل نکرد، منزوی شد. فکر نمیکنین که حال تعامل نمیکنه یا نخواهد کرد یا میکنه چگونه؟ ببینین قبل از اینکه بس تعامل، مسئله تعامل که شما سوال کردین پاسخ به تو، میخوایم چند چیز رو به عنوان مقدمه ذکر کنیم. یک، مشکلاتی که در افغانستان در طول سالهای گذشته وجود داشته و بوده همیشه ریشه های بیرونی داشته، کمتر ریشه های درونی داشته. به بیان دیگه مردم مظلوم و ملت افغانستان همیشه بازیچه دست بازیگران بیرونی قرار داشته و امروز هم نگرانی های چنانچه که آقای کامیاب اشاره کرد، نگرانی هایی که وجود داره، بازم نگرانی وجود داره که دوباره کشورهای بیرونی ما بازیچه سیاست های کشورهای بیرونی در منطقه قرار نگیریم. چنانچه شما میبینید امروز مثلا مسئله اوکراین مطرح است، اینا رابطه مستقیم با مسائل افغانستان داره، پیامد از اینا تاثیرگذاره بر وضعیت کنونی افغانستان. یک مسئله تعامل که شما میگین، ما بارها هم گفتیم در گذشته ها وضعیت افغانستان 20 سال قبل با وضعیت افغانستان امروز فرق داره. 20 سال پیش مردم افغانستان از نگاه اقتصادی و از هر نگاه یک اقتصاد محلی مستقل داشتن، اما بعد از حضور آمریکا در 20 سال پیش آمد افغانستان دارای یک نظام سیاسی شد، دارای یک اقتصاد مصرفی. به این معنا نظام سیاسی شکل میگیره، مردم از مزرعه ها دست میکشه، امروز می داخل نظام سیاسی اقتصاد مصرفی رو پیش میگیره و امکانات اقتصاد نظام سیاسی در دست یک کشور بیرونی است. هر زمان کشور بیرونی نخواهد، این کشور با مشکلات های اقتصادی مواجه میشه. دقیقاً در 20 سال گذشته همین چیز پیش افتاد. در افغانستان شما میبینید که ما امروز وقتی جامعه جهانی دست از کمک به افغانستان برداشت، در افغانستان ما با مشکلات های اقتصادی مواجه شدیم. این نتیجه اونمو تغییر از یک اقتصاد مستقل محلی به یک اقتصاد مصرفی بود. یا با عبارت دیگه در 20 سال گذشته به صورت عمدی هیچ کاری نسبت به پیشرفت امور زراعتی و زندگی روستایی صورت نگرفت. اگر در هر سال 50 تا بنده های آب ساخته میشد، در 20 سال شما ببینید چقدر بنده های آب ساخته میشد که امروز ما از خشکسالی رنج نمی بردیم. چنین چیزی نشد. همیشه تلاش صورت گرفت تا ما وابسته به نظام سیاسی باشیم که اون نظام سیاسی وابسته به بیرون. به این اساس میایم به تعامل بگیم. چیزی که را شماست تعامل به این اساس است. وقت زندگی چنین چیزی، چنین روش در پیش میگیره، هم از نگاه روابط بین الملل و هم از نگاه شرایط امروزی که زندگی آدم ها تغییر کرده،
هیچ شکی وجود نداره که امارت اسلامی و مردم افغانستان، البته باید گفت که امارت اسلامی به نمایندگی از مردم افغانستان، امارت اسلامی مستقل و جدا از مردم افغانستان نیست. امارت اسلامی به نمایندگی از مردم افغانستان ناگزیر باید با کشورهای منطقه، با کشورهای جهانی در راستای پیشبرد زندگی بهتر برای مردم افغانستان تعامل کنه. اما تعامل چگونه؟ ما تعامل به این معنا نیست که ما بیاییم اهداف کشورهای خارجی که متضاد با منافع ملی افغانستان باشه در این راستا بیاییم با اونا تعامل کنیم. ما میتونیم در ابتدا یک چتر حمایتی از کشورهای منطقه تحت عنوان منافع مشترک تعریف کنیم. کشورهای منطقه حمایتش از افغانستان باید جلب شود. او حمایت های و او تعاملاتی که یا موازی با منافع ملی افغانستان باشه یا مشترک باشه، البته منافع متضاد نباشه. طرف وقفه میرم استاد، یک چیز به نام پختگی سیاسی بحث میکنیم. بحث دیگه ما وقفه دوم ما بحث پختگی سیاسی. چیزی که آقای کامیاب گفت یک پختگی جنگ بود چند پیش، لحظه پیش در وقفه دوم که ما امارت اسلامی واقعا یک پختگی جنگ پیدا کردن و این پختگی جنگ به یک سطح بالای رسیدن. امروز در این منطقه همگی بر یک پختگی سیاسی نیاز داره، به خصوص توقع جهانیان از یک پختگی سیاسی است. فکر نمیکنن وقتی که بار بار به مردم افغانستانی گفته میشه که عفو کردیم، یعنی اگر اردو بوده، اگر پلیس بوده، اینا همشان زیر تحت یک اشغال بوده، ناگزیر بودن، همشان نمیتونستن برن وزیر رسم امارت اسلامی، تحت یک اشغال بودن، رفتن حتی دشمنان تعریف کردن نمیتونستن که کیره بزنن. آیا امارت اسلامی به اون پختگی سیاسی خود رسیده که از این وضعیت برآید؟ ما یک وقفه میگیریم، بعد وقفه برمیگردم. بیننده های عزیز یک وقفه کوتاه داریم. دوباره خوش آمدین جناب دکتر سیف. ببینین، پختگی سیاسی یا تجربه سیاسی یا امو به اصطلاح علوم سیاسی توسعه سیاسی، چیزی که شما از اشاره کردین، دقیقا 20 سال امارت اسلامی با تمام توان خود یک تجربه جنگی داشت و زمان نیاز بود تا بتونه عبور کنه از یک تجربه جنگی به یک تجربه مدیریتی و اداری و تعامل با کشورهای منطقه‌ای که امروز رسیده دیگه. که امروز رسیده. البته چیزی که بسیار مهم بود است که در توسعه سیاسی، در تکامل و پیشرفت، آنچه که دیگر کشورها تجربه کرده، یک شب هیچ کسی به همو اهداف نرسیده، بلکه زمان نیاز دارد تا بتانه اینا در مورد آزمونهای مختلف، تجربه های مختلف، در تعاملات مختلف ایره بیاموزند تا چگونه بتانه منافع ملی افغانستان را تأمین کنه. درست است که به تجربه سیاسی که کشورهای قدرتمند امروز رسیدن ممکنه امارت اسلامی نرسیده باشه، اما این باید گفت که هر کشوری، شما امروز اگر ایران را میبینین، امروز اگر پاکستان را میبینین، امروز اگر چین را میبینین، امروز اگر روسیه را میبینین، این روسیه یا چین یا کشورهای دیگه یک شبه تبدیل به یک چین قدرتمند اقتصادی در منطقه نبوده، ولی یک گپ بودن، ولی آمدن یک اتفاق اجتماعی ایجاد شد. حتی در روسیه تظاهرین بعد از او که جنگ جهانی واقع میشه، هم یک اتفاق بود، یک جماهیر به نام شوروی ایجاد شد. این جماهیر از کشورهای متفق جور شده، مثلا ازبکستان، تاجیکستان، این کشورها ساخته شد. به این معنی یک اتفاق، یک اجماع ایجاد شده. حتی اونا دشمن خود از دقسش نشدن، همش یک دوست فکر کردن و حرکت کردن به یک جنگ کلانی که اونا در منطقه داشتن. درست است. مشکلات در داخل امارت اسلامی ما نمیگیم که وجود نداره، مشکلات هست. امارت اسلامی مهم است که مشکلات را کسی انکار کردن نمیتونه. امروز در آمریکا مشکلات است، در کشورهای قدرتمند دیگه مشکلات وجود داره. مهم است که آیا امارت اسلامی اراده برای اصلاح نظام سیاسی، اراده برای پیشبرد وجود داره نداره؟ ما بارها تا عمل ما منتظر میبینیم، اما در عرصه سخن ما بارها شنیدیم که وقتی کسی که در رأس نهادها به عنوان سرپرست اعلان میشه، به معنای عزیز که اینا دائمی نیست، بلکه آماده است هر نوع
تغییر و اصلاحی که در راستای منافع ملی باشه و منافع مردم افغانستان و امارت اسلامی ایجاب کنه، این تغییر آمدنی است و امکانش وجود داره. بازم ما میبینیم یک چیزی که امروز شما تجربه سیاسی رو میگین، آیا تجربه جنگی سالهای اول امارت اسلامی به مثل امروز بودن؟ نه. اینا مختن، اینا تجربه کردن، اینا تلاش کردن تا به این اندازه رسیدن که بتونن یک قدرتمندترین کشور جهان را در افغانستان از نگاه نظامی شکست بدن. تجربه سیاسی و تعامل با کشورهای منطقه در جریان تعاملات و در جریان همکاری و در جریان تجربه و آزمون به دست میاد. نمیشه که ما از امارت اسلامی توقع داشته باشیم، اما این به معنای این نیست که ما بیایم سلب مسئولیت از مشکلات و نواقصات در داخل امارت اسلامی بکنم. ما یادتان میاد ما یک روزی که با آقای بلال کریمی بودیم بارها خدمتش عرض کردیم، گفتیم ما نقد ارزنده باید امارت اسلامی شوا باید بپذیره. او به این معناست که امارت اسلامی باید کسایی که در رأسش قرار دارد در سیاست گذاری ها دخیل باشه، شریک باشه، نظارت داشته باشه، اما نیازمندی وجود داره که تا کسایی که متعهد به امارت نه، متعهد به این ملت، متعهد به این کشور، متعهد به این خاک، متعهد به این سرزمین هستن، اینا را در نهادها جابجا بسازن تا بتانه از تجربه های علمی و از اندوخته های از اینا در راستای بهبود کشور و نظام سیاسی استفاده کنه. اگر امارت اسلامی در آینده چنین پروسه‌ای نتانه پیش ببره، شما یقین داشته باشید که امارت اسلامی داره به دست خود برای خود مشکلات ایجاد میکنه، به دست خود نابودی خود را رقم میزنه. ما نمیگیم که کسایی بیاید در داخل امارت اسلامی شوه که ما در 20 سال تجربه ناکام از اونا شاهد بودیم. ما میگیم کسانی بیاید که متعهد به امارت هم حتی نباشه، متعهد به ملت باشه، متعهد به سرزمین باشه، متعهد به مردم خود باشه. اگر چنین سیاستی را در پیش بگیره، نه تنها که به پختگی سیاسی در دراز مدت نه بلکه در کوتاه مدت میرسه، بلکه مردم یک نظام سیاسی ایجاد میشه که این نظام سیاسی آینه تمام نمای برای ملت و مردم افغانستان است. چیزی که امروز جامعه جهانی و کشورهای منطقه‌ای شرط برای تعامل با امارت اسلامی از سر تشکر. من نمیفهم که بازی تعامل با امارت اسلامی میپذیره یا نمیپذیره. کسایی که به ملت خود بسیار تعداد زیادی از مردم هستند در افغانستان. ما به عنوان یک دانشجوی علوم سیاسی ما چنین پیشنهاد میکنم برای امارت اسلامی هر تعاملی که در تضاد با منافع امارت اسلامی و مردم افغانستان نباشه، با منافع مردم افغانستان نباشه، مجبور و مکلف است که امارت اسلامی باید رو بپذیره. و هر تعاملی که در تضاد با منافع ملت افغانستان است و آینده نظام و مردم افغانستان در خطر قرار بگیره، چنین تعاملی نه تنها که قابل پذیرش نیست بلکه باعث فروپاشی نظام سیاسی کنونی هم خواهد شد. تشکر. قدرمن کامیاب صاحب، من نظر غواړم یو څه کې ته اشاره وکړم حسرت صاحب. چین په 1949 کال کې وروسته له جګړې نه ټوټې ټوټې و. تاریخ ثابته کړې هر څه. 22 کاله چین چا په رسمیت ونه پېژانده. څو کاله؟ 22 کاله. دکتر صاحب 22 سال چین دنیا به رسمیت نشناخت. امروز امی چین ببینید که کل دنیا از پیشش هم ترس داره و چین امروز سردمدار نظام اقتصادی جهان است و آرام آرام به نظامی هم تبدیل شده. یک قوت است امروز. ملت با حوصله چین تانست که دنیا را قناعت بده و خودشان قناعت کردن و از تفرقه و از تیت و پرک شدن و از هم پاشیدن ترسیدن. وقتی که آلمان دو توته شد، کمی ساده صحبت میکنم، آلمان چې کله دوی ټوټې شو او بیرته چې منسجم شو، اوه کاله د آلمان ولس کچالو وخوړ، یوازې کچالو. مګر ګورئ نن آلمان چیرته دی؟ خدای دې وکړي چې زموږ په ولس کې هم دغه عزم پیدا شي. د سیاسي تګلارې او د افغانستان د اسلامي امارت د سیاسي لرلید او پوخوالي مسئله دنیا ته هم ثابته ده. ځکه مجاهد یا اسلامی نظام یا اسلامی امارت له خپلې خېټې بحث نه کوي.
د خیټولوژي مسایل دلته نه مطرح کیږي. اسلام هم سیاسي دین دی، هم نظامی دین دی، هم اقتصادي، هم تجارتي. په اسلام کې هر څه واضح دي. مونږ چې وایو مونږ امارت لرو، مونږ د اسلامي دولت لرو، مونږ غواړو له دنیا سره تعامل وکړو، نو دلته عام مملکت مسلمان ولس دی، 99% د افغانستان خلک مسلمانان دي. نظام مو هم اسلامي نظام دی. پس مونږ مجبور و مکلف چې د خپل سیاسي لیدلوری، تګلاره او له دنیا سره تعاملات د اسلام د نسخو او د قوانینو پر مبنا او پر بنسټ مخې ته یوسو. همداسې چې نور هیوادونه راځي خپل تګلارې د خپل دین او د خپل اهدافو او اغراضو پر مبنا ترتیبوي افغانستان ته راوړي، همداسې موږ هم ورکړو. وخت کله چې موږ د بشر حیثیت دنیا ته ورکوو یا موږ ته راکوي چې موږ بشر یو، هغه بشر یو، راځي دغه د بشر تعریف په هغو مبنا باندې وضع کړو چې هر څوک پکې خپل ځان وګوري. اوس کوم دولت تعریفوي؟ خلافت، امارت، پارلمانی، جمهوریت، کوم رقم تعریفوي چې هغه یو قانون ولري، یو اساسي قانون ولري، هغه اساسي قانون وړاندوینه ولري، خپل ملي منافع باید تشریح کړي. حال دا چې اسلامي امارت خو همغه تیر پخوانی امارت ده چې راغلی، همغه سپین بیرغ ده، همغه شی ده چې تر اوسه پورې هېڅ تغییرات نه دي راغلي. نه تغییرات راغلي. حسرت صاحب دغه لفظ سره زه موافق نه یم. ګورئ تیر امارت مکمل تر هغه وخته پورې چې یرغل پر افغانستان باندې وشو د تصفیې په حال کې وو، د جهاد په حال کې وو، د پرمختګ په حال کې وو، د جغرافیې د کنټرول په حال کې وو. حتی امارت ته دا زمینه برابره نشوه چې د خپل د نظام د مؤلفو د تکمیل برنامې تطبیق کړي، یعنې نیمګړی پاتې شو. داسې دا معنا نه لري. ګورئ په راس کې د افغانستان د اسلامي امارت پخوانی مشر زعیم امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله یو مدبر، عالم، مجاهد او زه کولی شم ورته وایم چې د ولی حیثیت د انسان درلوده. تاسو د ده کارنامې له پاکستانیانو سره، له عربو سره، د امریکایانو د سفیرانو سره وګورئ څه شی وو. هر څه په انټرنیټ کې پراته دي، تاریخ ژونده دی. ولس او تاسې مطالعه وکړئ چې دوی څنګه تعامل کړی دلته. که چیرته اسلامي امارت سره په همغه وخت کې سیاسي تعاملات کېدلی، نن به افغانستان د حد ته نه رسېده او امریکا به هم په تاریخ کې یو تور داغ ځان ته نه کمای کوو او د ناټو پوزه به هم په مځکه نه موښل کېدله. دا د هغه احمقانه سیاسي تدبیر و چې دوی په افغانستان باندې راوتاپه د امریکا، چې الحمدلله د دوی په شکست او د دوی په سیاسي انزوا او په سیاسي بدنامي باندې وکارول شه. نن که دنیا مني او که نه مني، امریکا په افغانستان کې ماته خوړلې ده. خارجي سیاست یې له خاورې سره مل ده. ناټو دلته په افغانستان کې په ګونډو شوه او 42 هیوادونه یې هم په دنیا کې بدنامه کړه. امریکا د خپل هغه مشروع حق چې دوی ورته وایي ویټو حق، د ویټو له حق نه، د ویټو له صلاحیت نه په سوی استفاده د قلدرمعاب سیاست او نظامی دریځ په اډانه کې غواړي په دنیا کې یکتاز پاتې شي. یکتاز یو الله ده، په دې باید ټولو سر خلاص وي. اسلامي امارت اوس تغییرات لري. د اسلامي امارت په کلتور، کلچر او سیاسي دریځ او له خلکو سره په تعاملاتو کې او دولتدارۍ کې ګوره ډېره پراخه سینه لري، ډېره پراخه سینه لري. دا اوس ګورئ د مظاهرې په نوم هلته راشي، د یو مظاهره ده، یو حد کې حرمت او سپکاوی ده. ښځه هلته راشي د مجاهد ګیرې ته سپکاوی وکړي، ښځه هلته راشي د امارت پګړۍ ته سپکاوی وکړي، ښځه هلته راشي د اسلامي امارت بیرغ څیرې کړي، ښځه د متعرض په نوم هلته راشي د افغانستان د خلکو کلتور ته پښو لاندې کړي، حجاب ته سپکاوی وکړي، بل ته سپکاوی وکړي. خو دغه مجاهد او دغه اسلامي امارت عسکر ده چې داسې ورته ګوري. دا تغییر نه ده، څه شی ده؟ دې ته کوم لفظ کاروئ؟ دا د کوم بشر حق ده؟ هغه پروپاګنډچیان، هغه دسیسهګر، هغه کسان چې اوس هم د امریکایانو نه معاش اخلي، اوس هم انګلیس ورته پروژه ورکوي، دلته راځي د حجاب او د اسلامي عقایدو او کلتور د بدنامه کولو لپاره برنامې تطبیقوي. او تاسې ګورئ چې امارت په سړه سینه ورته ګوري. تاسې ګورئ چې رسنۍ اخته د ټوله ورځ امارت ته اوس هم سپکاوی کوي، اوس هم هغه معتاده، اوس هم هغه له حاله وتلي خلک، مریضان، روحي او رواني کسان راولي باسو ته، او په باسونو کې یو عالم سپکاوی اسلام ته کیږي، افغانیت ته کیږي، د افغانیت کلتور او ورزش ته کیږي، اسلامي امارت ته کیږي. ولې تاسو یو عکس العمل راوښئ؟ عبدالله مونږ یې نه کوو. وی
دا تغییر د چی ده تغییر ده ګوره مونږه حسرت صاحب مونږ نیت مو دا دی د افغانستان د خلکو په استازولي د افغانستان د خلکو په حیث باندې چې له دنیا سره تعامل غواړو له دنیا سره سیاسي روابط غواړو له دنیا سره جوړ جاړی غواړو له دنیا سره مونږ تجارتي تعاملات غواړو ښکلی آرامه ژوند وکړو له ګاونډیو هیوادونو سره هذا القیاس مګر دا د دې معنا نه لري چې مونږ به په ځان باندې خیال نه ساتو مونږ به د دښمن توطیو ته فکر نه ساتو زه دا ته بیا هم ژمنه کوم د ډاکټر صاحب د سیاسي علومو ډاکټر ده دی استاد ده د امام استاد دی د تاسو استاد ده ګورئ دی شاهد ده چې مونږ څه وایو او په خبرو کې هم څه غرض پروت ده قسم په خدای د حضرت صاحب چې دښمن هیڅ وخت له خپل اغراض تخریب توطیې دسیسې بدنامه کولو او پروپاګند څخه بلاس نه اخلي مونږ چې مسلمانان یو وخت چې وایي زمونږ مسلمانانو دښمن څوک ده په عیني ډول وایي چې انګلیس زمونږ دښمن ده ډیره مننه زه یو لنډه دمه عیسویان او یهودان د اسلام کوتاه در حل لاره باندې خبرې کوو بیننده های عزیز یک وقفه داریم دوباره خوش آمدین جناب استاد تعامل خب چیزی که جناب وقت باز نگوید که من احساساتی میگم احساساتی نگوین کامیاب صاحب خب باز میگه نه من کجا احساساتی هستم یک چیزی که شما یک کشوری هستین مانند افغانستان که 20 سال یا 40 سال جنگ سپاری شده لحاظ اقتصادی با مشکل روبرو هستن هنوز هم مردمشان ببینین که چی وضعیت است جامعه جهانی هم ما با تعامل نیاز داریم با جامعه جهانی با یک تعامل نیاز داریم ایران خود تعامل بدل ما نمیشه یعنی بدل امارات اسلامی تعامل نمیشه که ما با آمریکا یک تعامل بدل دارم شما ادعایی رم دارین که آمریکا رو شکست دادیم یک کشور شکست خورده با شما یک تعامل دوستی نمیکنه هیچگاه پاکستان را که شما تمام احساساتش زیر پای میکنین نه با یک تعامل دوستی با شما تعامل نمیکنه حتی چین حتی ایران اینا با شما تعامل نمیکنه وقتی که من از پختگی سیاسی گفتم بحث مهمی بود که آیا حال میشه که با چنین وضعیت با چنین فضای تعامل ما بریم در جهان در منطقه تعامل کنیم استاد اگر کوتاه جمع آوری کنین جمع بسیار کنیم خلاصه میخوایم ابتدا یک چیز به عنوان یک برداشت به امارت اسلامی باید گفت که من شخصا به عنوان یک شاگرد علوم سیاسی نگرانش عدم شناخت جامعه بین الملل به صورت رسمی از امارت اسلامی نیستم که بگوییم جهان چرا به رسمیت نمیشناسه نگران رفتار مقامات امارت اسلامی کارمندان و مجاهدین با مردم هستم که مبادا در جریان امید زمان رفتار اینا با مردم تغییر کنه و این بار مردم با مشکل مواجه شوند نگران نیستم هیچ زمان نظام ها از بیرون شکست نخوردن بلکه شکست نظام ها همیشه عملکرد نظام ها باعث شکست نظام ها شده ما به این مسئله خاطر اشاره کردم که امارت اسلامی مثلا باید به صورت جدی در نظر بگیرن کسانی هستند که به استفاده از نام امارت اسلامی برخلاف قوانین و مقررات امارت اسلامی در افغانستان عمل میکنه یک امر چیزی که شما گفتین درست است ما با جهان مشکل داریم هیچ کسی با هم مشکل نداره شما اگر بیاین مثلا تاریخ اروپا رو ببینین اروپا بالای 200 سال با هم جنگیدن کشورهای اروپایی اما پس از 200 سال جنگ‌های مختلف اینا کردن خونین‌ترین جنگ‌ها در جهان در تاریخ ثبت شده جنگ‌های اروپایی اما ما وقتی می‌بینیم نه جنگ ما با آمریکا با اندازه خونین بوده نه با کشورهای منطقه و نه با کشورهای اسلامی ما جنگ داشتیم و نه با کشورهای فرامنطقه‌ای چنین مشکلاتی داشتیم اگر اروپا امروز تانسته یک اروپای واحد بسازه اگر اروپا امروز تانسته حتی مرزها را از بین ببره اگر اروپا امروز تانسته پول واحد برای خود تعریف کنه منافع مشترک برای خود تعریف کنه مگر افغانستان نمیتونه که با کشورهای منطقه و حتی اروپا و آمریکا منافع مشترک تعریف کنه خب گفتن ما تعامل میکنیم اونا با ما کار نداشته باشن ما با اونا کار ببینین امروز امارت اسلامی مثلا آزادی بیان میگین آیا در ایران آزادی بیان بیشتر از افغانستان هست واقعیت رو باید بسنجیم نه این که حال امارت هست آیا در عربستان سعودی ما 8 سال در عربستان سعودی زندگی کردیم آیا در عربستان سعودی آزادی بیان حقوق زنان بیشتر از همیست
آیا مثلا شما برین کوبا رو ببینید، در کوبا آزادی بیان به اندازه بیشتر از افغانستان است. در چین به عنوان قدرتمندترین نظام اقتصادی در چین آیا آزادی بیان بیشتر از افغانستان است؟ حتی در روسیه آزادی بیان بیشتر از است. من به این باور دارم اگر مقامات امارت اسلامی با یک تأمل بیشتر وارد مذاکره شود و با استفاده از تجربه های گذشته بتانه یک قناعت جامعه جهانی و کشورهای منطقه‌ای را فراهم کنه. یک چیز میخوایم بیشتر اضافه کنم، حقیقتی است این باید به عنوان یک واقعیت پذیرفت. نه حقوق زن مسئله اصلی کشورهای منطقه و کشورهای اسلامی هست و کشورهای غربی هست و نه هم حکومت همه شمول مسئله اصلی کشورهای غربی و کشورهای منطقه است. مهم منافع کشورها است، دو نوع منافع، یک تأمین منافع، یکی که منافع اونا در خطر نیفته. در صورتی که امارت اسلامی، مقامات امارت اسلامی بتانه قناعت کشورهای منطقه‌ای و جامعه جهانی را به صورت جدی فراهم کنه که افغانستان خطری برای هیچ کشوری نمیتونه باشه، بلکه افغانستان میتونه هم دوست برای کشورهای منطقه باشه و هم دوست برای کشورهای غربی میتونه باشه. در اون صورت نه مسئله حقوق زن دیگر مطرح است و نه مسئله آزادی بیان مطرح است. به همین اساس است که ما میفهمیم که در این واقعیتی است که یک بار برداشت ما از عمل کرده ماست، یک بار برداشت دیگه کشورها. امارت اسلامی موظف است و مسئولیت دارد تا برداشتی که دیگران از وضعیت درون افغانستان داره با او تعامل کنه و بتونه نگرانی کشورها رفع کنه. دیگه مسئله حقوق بشر، آزادی بیان همه ختم خواهد شد. بسیار تشکر. تاسو قدرمن مننه کوم. زه فقط غواړم د چې تاسو مخکې یادونه وکړه پوښتنه مو له ډاکټر صاحب سره متوجه ډاکټر صاحب چین، پاکستان، ایران سره د افغانستان په څنګه تعامل وکړي سره له دې چې هغوی له موږ نه متضرر دي، هدف مو دغه شی و، ولې به متضرر وي؟ چین سره زموږ څه دښمني ده؟ یرغل کړی په افغانستان کې؟ کومه دسیسه یې جوړه کړې؟ چین د پاکستان یوه برخه ده، تر څو چې پاکستان چې ونه وي ولا که چین تاسو اجازه راکړئ خبرې وکړي. پاکستان د راشي د موږ په خاوره کې د اغزن تار تیر کی، پاکستان دی راشي د ما خاور ته د ملیشیا راولي، پاکستان دی راشي د مونږ سیاسون دی اغوا کی، پاکستان دی راشي خپل جاسوسان د افغانستان په حکومت کې داخل کړي، پاکستان دی راشي د اسلام دین دی په افغانستان کې بدنامه کی، پاکستان دی راشي په افغانستان کې د عالمان ووژني او موږ ورسره پټه کینو. دا منطقي خبره نه ده. ایران دی راشي زموږ په خاوره کې یرغل وکړي، موږ افغانان دی مړه کړي. یعنی هر مصیبت چې د لاسه په تیر شلو کلونو کې دغه هیوادونو ورتله کوي، اوس د وطن څښتن لري. وسړیه دا خو منطقي نه ده چې ته راځې د ما حریم نقص کړې. زه د ډیورند د کرښې چې بس بلې خواته لاړ نه شي، د خط فرضي، نقطې فرضي، نقطې صفري چې دا کوم الفاظ ورته کارول کېږي د یو افغان په حیث نه ماته د منلو ده، نه تاریخ دا منلې ده او نه څوک مني، او زه شرمېږم چې دغه الفاظ ومنم. تصفیه حساب به له هر چا سره کېږي. تصفیه شته، یو الهي تصفیه ده او یو دنیایي تصفیه ده. موږ حق لرو په خپله جغرافیه کې ژوند وکړو، حکومت جوړ کړو، نظام جوړ کړو، دنیا سره تعامل وکړو. پاکستان راشه له ما سره ګلالی همسایتوب وکړه. اوس یې وخت نه دی چې ته ما نه ډیوران غواړې. دا خو حقیقي ده چې ته جغرافیایي انزوا ته معرفي شوی، نیمایي خاوره دې د هند ده، نیمایي د افغانستان ده، ولاکه د خلکو خوله پټه کړي. دا خو حقیقت ده. ایران ته دې هم دغسې او دا نورو هیوادونو ته هم دغسې واضح بس په دې کوم زه ډار نه لرم، زه یو افغان یم، غواړم چې په واضح وغږېږم. ولې خلکو ته حقایق ونه ویل شي؟ کمې څوک په رسمیت پېژني؟ دغه دي. کمې څوک نه په رسمیت نه پېژني، لا دې مال شي. چین 22 کاله چا په رسمیت ونه پېژانده، نن په یو قدرت بدل ده. الله به هغه ورځ راولي چې افغانان به په داسې قدرت بدل شي چې ټوله دنیا به ورته لمن ونیسي. خو شرط دا ده چې افغانان متحد شي، تعصب ته نه ووایي، تفرقې ته نه ووایي، نفرت او انزجار ته نه ووایي. دغه کوم مرض چې اوس په خلکو کې ګډ شوی ده، په یو تعداد کې چې اوس ناست په امریکا او په کمپونو په تشنابونو کې دي، په دغه ځای کې ناست دي، واسې یوټیوب ته کیني او په تخریب دغه منافقت نه د لاس واخلي. را دې شي د یو مسلمان په حیث خپل قانون یا قرآن، د قرآن وګوري چې مسلمان څه پکې مکلفیت ده، دغه مکلفیت دې ومني. را دې شي خپل ورونو سره د لاس ورکړي. ضرورت نشته چې نور کینه چاق شي، ضرورت نشته چې نور فتنې غټ شي. بس ته چې مونږ یو ستر دښمن لرو چې هغه انګریزان او انګلیسان او یهودان دي، همغه سره به مونږ یو تعامل وکړو چې مونږ تا ته خطر نه وي، ته مونږ ته خطر مه جوړېږه. راځئ ته د ما په خاوره کې راشه، تجارت وکړه، اقتصاد وکړه، ضرر مه راپېښوه، زه به تا خاورې ته درځم. د یو بشر په حیث باندې یو بل ته تعامل وکړو، احترام به وکړو. نور په کافي اندازه زه مو ووژلم، نور مې بس نه، نور نه غواړم چې ووژل شم. غواړو چې دنیا سره د بشر، د انسان
او د نړیوالو قوانینو پر مبنا او کرامت باندې روابط ولرو. استعمار، اشغال، تجزیه‌نگری او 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 او, او نیابتي جګړې نور نه اشغالګر ته په درد لګیږي او نه هم افغانانو ته. ډیره مننه. زه غواړم په آخر کې دا ووایم چې دا افغانان جرأت لري، افغانان غیرت لري، افغانان تاریخ جوړونکي دي. متاسفانه د انګلیس د توطیو ښکار شوي دي، د یهودو د توطیو ښکار شوي دي. فقط افغانان دې باید د انګریزانو یا د انګلیس یا د یهودو له دامونو او لومو څخه ځان وباسي، دا وطن ګل ګلزار. ډیره مننه، تاسو ډیر ښه راغلی. بسیار خوش آمدین جناب استاد. بیننده های عزیز، برنامه همین قدر بود. تا دم دیگر شما را به خدای کریم رحیم می سپارم. الله حافظ.